ګرځولی ده. زموږ په مدرسه کې یو حافظ و د قرآن عظیم شان او د سلیمان خیل قوم سره یې تعلق درلود. 3 ورځې 3 شپې یو خوب لید. ما ته یې نه سوای ویلی. بله ورځ یې د موږ ورور راوست په کمره کې راته کښېنست. ول ما خو یو خوب لیدلی ده دا 3 شپې کېږي زه خوب وینم خو ما تا ته نه سوای ویلی. مال سره کم خوب. ول مولي صاحب چې د شپې ویده سم خوب وینم د موږ د جماعت په دې کونج کې زړه راپورته چې موږ دا طالبان په جماعت کې ناست چې ورته وګورم د قرآن عظیم شان بالا پروت ده دا قرآن زاړي. ول موږ دا طالبان ورمنډې کړو موږ یې قرآن چا وهلی ولې زاړې. ول د ده دا اوښکې په موږ کې له پاسه راتوس. ول راته یایي طالبانو ما در واخئ. زه خو نن مسلمانانو پرېښودلم د ما تلاوت خو نن هغه مسلمانان دا نه کوي. د ما احکام دا خو نن مسلمانان نه عملي کوي. ول دی بالا زاړي موږ دا طالبان لاندې ورته زاړو. دا قرآن اخیر ور واخي د ده قرآن ایرې دا په موږ کې له پاسه راتوسي. مسلمانه نن د ما او د تا نه نن قرآن په ګیله باندې ده. نن د ما او د تا نه نن نبي علیه صلات وسلام د افغانستان وزیر داخله بلکې وزیر اعظم هغه یې چې 20 شپې کېږي د ما چې نبي علیه صلات وسلام زه په خوب باندې وینم او په خوب کې راته زاړي راته وایي چې امت ته وایه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یې زه ډېر خفه یم د تاسې نه.